کمیسیون جوړیږي ملت دا شکایت لري چې د ملت رښتینی استازي نه په بن کې ول او نه په دوی دغه مملکتونه چې دغه غونډې جوړی دوی د خپل هغه درخوان اشخاص یا صاحب نظران د دنیا د هر ګوټ نه چې وغواړي هغه راټولي غونډه جوړي او دوی د افغانستان د خلکو مقدرات په دې کنفرانسو کې ټاکي په داسې حال کې چې د افغانستان یو رښتینی استازی یا انتخابي استازی یا د منطقي چې هلته په افغانستان کې ګډون نه لري نو څنګه به دوی کله چې یو پروژه د ملت ملاتړ پکې نه وي یا د ملت لخوا سپور شوی نه دوی به څنګه وشي کولی چې هغه بریالی سره سرته ورسوي جناب عتیفی صاحب په دې کې شک نشته چې دغه کنفرانس اکثره بعضی منتخب نمایندگانو هم غوښتل چې راشي بعضی مدني ټولنو هم غوښتل چې دې کنفرانس کې شرکت وکړي او هم د اپوزیسیون بعضو غړو هم غوښتل د افغانستان چې راشي په دې کې شرکت وکړي لیکن د جناب کرزی صاحب د ادارې په تاکید باندې انګریزانو هغه خلکو د اجازت ورنه کړ چې هغوی راشي او خبرې په دې کې وکړي ځکه دوی غوښتل چې دا کنفرانس صرف ډېر محدود کسان د پاره ځای ده په دې کې ډېر محدوده اجنډا ده او په دې کې نور مشکل رامنځته نه شي نو په دې کې شک نشته هر هغه پلان کاغه د اوباما ادارې جوړي کاغه انګریزان جوړي کاغه ناټو جوړي تر څو پورې د افغانستان د ملت ارزوګان او امیدونه په هغه کې شامل نه تر څو پورې د افغانستان د ملت نه په هغه کې پښتنه نه شي تر څو په افغانستان کې د افغانستان د ملت نمائندگان د پښتنه پکې نه شي هغه ټول استراتیژي هغه ټول کانفرنسونه د ماتې سره مخ دي او تر اوسه پورې موږ ګوري د بوند کانفرنس نه واخلي تر اوسه پورې په افغانستان کې نه اقتصادي پرمختګ وشو نه امنیت ټینګ شو نه په افغانستان کې د اداري فساد مخه ونیول شو او نه په افغانستان کې د ښځو حقوق یا بشري حقوق پر ځای شو نو د خلکو نمائندګي په دغه کانفرنسونو کې ډیر مهم ده له بده مرغه موږ په دغه کانفرنس کې ونه لیده دلته خو هر جرګه یا غونډه یا کانفرنس چې کیږي او هغه کې د سولو نه کدی غږیږي خو سولو داده چې باید بې قرده شهر ته ټول خواوې لکه چې تاسې وفرمویلې باید یو میز کې کینی او خبرې میدان ته واچي دلته دوی همیشه قید شرط ږدي قید شرط یو داده چې قانون اساسي ومني خو قانون اساسي که سپینې خبرې وکړو خو هم تاسې جوړ کړی ده هغه کې هم د ملت اراده غونه منعکس شوې نه وه او همداسې فرن حکومتونه هم تاسې ټاکلي نو څنګه تاسې هغه څوک چې تاسې سره په مخالفت کې قرار لري هغه تاسې ومني تاسې قانون ومني تاسې هر شی ومني او راشي دا د دوی د خپله یو خودکشي معنا نه لري چې دوی که دا ومني دوی خپله ځان د دوی منګولو ته نسپاري جناب عتیفی صاحب زه به دا ولویم لکه څرنګه چې د بون په کانفرانس کې ټینګار شوی د هم امریکایانو ویلي دي هم ابلر روسانو ویلي پرون هندوانو هم ویلي دي وزیر خارجه اسم کرشنا مو ویلي همداسې جناب کرزی صاحب ویلي دي چې درې شرطونه دي چې طالبانو سره دا به طالبانو مونږ غنه بعد مونږ کولای شو دوی د افغانستان په ټولنه کې سره ګډ کړو یو داره چې دوی وسلې باید په ځمکه کې دي دوهم دا چې دوی د القاعده سره باید اړیکې وشکي درېم دا چې دوی افغانستان اساسي قانون مني زما په خیال دا دوه شرایط چې وسلې په ځمکه کې دي د القاعده سره اړیکې وشکي دا مشکل نه ده د افغانستان اساسي قانون منل چې دا تر اوسه پورې د افغانستان دولت په خپل نه ده په ځان باندې تدبیر کړی د افغانستان د اساسي قانون په 28مه ماده کې دا دي چې هر هغه څوک چې د افغانستان جمهور رئیسي باید پر جرمونو باندې مرتکب نه وي د هغوی معاونینو لپاره هم دغه شرطونه دي زمونږ دواړه معاونین د افغانستان دواړه په جرمونو باندې مرتکب دي د سر نه تر پښو پورې په جرمونو باندې ککړ دي د افغانستان د اساسي قانون په یو اویا ماده کې دا راځي چې دغه وزیران هم باید په جرمونو مرتکب نه وي دوی ټوپک سالاران دي چې په افغانستان کې وزیران دي په جګپوړي کسان دي چې هغه مرتکب دي د افغانستان د اساسي قانون 15مه ماده کې دا راغلی دي چې د ولسی جرګې غړي باید په جرمونو کې بشري حقوق سرغړونه نه کړي چې هغه ډېر کسان دي موږ تاسو وینو شمولیت د سیاح په شمولیت د رباني په شمولیت د محقق ډېر کسان دي چې هغوی سرغړونه کړي دي نو څرنګه دوی دا توقع کوي طالبانو نه چې دغه اساسي قانون ومني بل خبردار صاحب زمونه مچ طالبانو هم زیاته او ظلم جرمونه کړی دي په افغانستان کې چې هغه نه ریدون کړي لیکن بعضی کسانو چې د افغانستان په دولت مشرتابه کې دي هغه هم جرمونه کړی دي د افغانستان ماویرینو جرمونه کړی د افغانستان بعضی وزیرانو جرمونه کړی دي نو د اساسي قانون منل په طالبانو باندې زما په خیال دغه بل غوښ واخلي په دې کې باید بدون راولستې شي د خطر دی باندې دی عمر احمد صاحب امغه چې ما وویل یو خو د
قضیه طالب یو خاطر حکومت او یو خاطر حزب اسلامی هم د غوی د موجودیت نه څوک نشي پټولای سترګې نشي پټولای دوی قطعا په هیڅ هغه کې زیات د حزب اسلامی نه یادونه نه کوي تب څنګه خی سول رشي جناب یاتیفی صاحب اگر چې ټولو ته اگر چې نوم د طالبان وغستل شویم نه په دې لدن کانفرنس کې دوی د مخالفینو نوم وغسته په مخالفینو کې درې مهم ګروپونه راځي چې یو د طالبانو مهم ګروپ ته چې هغه دی مولا محمد عمر ګروپ ته ټول نغړ ګروپ ته دویم ګروپ چې کوم دا هغه د حقانی صاحب ګروپ ته دریم چې کوم دا هغه د جناب حکمتیار صاحب ګروپ ته زما په خیال کې خبرې چیرته کېږي مخالفینو سره او اول روغه جوړه کېږي مخالفینو سره هغه به اول د حکمتیار صاحب ګروپ سره کېږي ځکه چې هغه ډېر منظم ګروپ ته کسان یې معلوم دي اول نه منظم و اوس هم منظم دي اګر چې د هغوی یوه ډله اوس هم د حکومت سره شامله ده یو کس اوس هم د حکومت سره په صفت یو وزیر کار کوي هغوی سره ډېر اسانه ده نو دوی هم غواړي چې اول د طالبانو سره خبرې روانې شي کامیاب شي زما په خیال جناب حکمتیار صاحب سره خبرې کول د قانوني حقانی صاحب وبخي د غوی د ګروپ سره خبرې کول دومره مشکل بنې هغه یو سیاسي جوړښت سره رسیدای شي لیکن دوی اکثرا طالبانو نوم نه راغستي د مخالفینو چې هغه کې حکمتیار صاحب ګروپ هم راځي د نیویورک ټایم په اخبار کې چې یو معتبر اخبار په دنیا کې دی هغه کې اوس یو بل موضوع راژوندې شوې ده چې هغه کې ګوري درسته صفه په دې ډکه ده چې امریکایانو یا غربیانو یو بله لوبه شروع کړې چې اوس ځي بیرته قومي مشرانو ته پیسې ورکوي چې یو ورور د بل ورور په مقابل کې استعمال کړي او دا وینې تویدل ادامه پیدا کړي دا په دې معنی چې دوی وایي چې د مشران د قومو ته پیسې ورکوي چې ترغو پښتانه چې طالبان هم وایي پښتانه دي د دوی په مقابل کې ودرېږي او دوی محو نابود کړي آیا دا ستراتیژي یا دا دسیسه یا دا هر څه چې بولی د افغانانو په ګټه ده د پښتنو په ګټه ده که نه دی صاحب جناب یاتیفی صاحب دا پروګرام تقریبا یو کال مخکې جنرال پیتریس کوشش کوي چې دا شروع کړي چې د افغانستان په جنوب کې په لوی ننګرهار کې لوی کندهار کې او لوی پکتیا کې بس بعضې د پښتنو کومونه دي هغې ته وسلې ورکړي هغوی ته تربیه ورکړي لنډمهاله تربیه او پیسې وخت اربکۍ یا لښکرې جوړې کړي تر څو د خپلو کلیو د خپلو ولسوالیو د خپلو منطقو امنیت وساتي د طالبانو په خلاف باندې دا دوی په عراق کې کوشش کړی و د انمبار او ویک نیمګې چې ورته ویلې په انمبار ولایت کې هلته کامیاب شوی خو هلته کې د قومي خلکو چې کوم مشکل د جوړ شوال د طالبانو یا القاعده وه یا مقامي خلکو دغه مقامي خلکو سره روغه جوړه دوی راغله هغوی په کار وګمارل هغوی ته وظیفې ورکړي هغوی ته پیسې ورکړي هغوی مشکلات کم کړل لیکن په افغانستان کې قومي خلکو د مشکل نه را جوړ کړی په افغانستان کې مشکل چې کوم ده بعضې مخالفینو نه ده بعضې طالبانو نه ده چې هغوی ځان چاته نه ښیي چې مونږ دغه کسان یو دا مشکل مو جوړ کړی ده زما په خیال دغه پیسې ورکول بعضې قومونو ته او هغوی ته وسلې ورکول دا د افغانستان د تجزیې خطر هم کیدای شي په افغانستان کې نور امنیتی مشکلات هم پیدا کوي شي همدغه سی پروګرام د داود خان په وخت کې شوی و چې په لوی ننګرهار کې بعضې قومونو ته پیسې ورکړل شوی وي چې خپل کلي وساتي کله پاکستان سره مخالفت راغلی و هغه هم دا پروګرامونه ناکام شو او ما په خیال دا یو ډېر خطرناک کار ده چې دغه قومونو ته پیسې ورکول یا اربکۍ جوړول بلکې دا به کور په کور وسلې زیاتې شي بیا د دې وسلو راټولول هم ډېر مشکل دی او بل داسې کیدای شي چې ډېر ټوپک سالاران دی نه جوړ شي واړه واړه ټوپک سالاران دی نه جوړېږي د یو وادي وس په نه رسېږي هلته د یو قومي مشر وس په هلته نه رسېږي یو ټوپک سالار به یې 200-300 کسان به وسری نو دا زما په خیال د افغانستان امنیت ته خطر ده خو د افغانستان په امن کې کوم خرول نشي ادا کولی جناب